نفس الله پاک نازل کړي د ګران ابحاس نرو بوته سوره انعام الله پاک د سوره حجر نفس نازل کړي دي 55 مرتبه کې 55 نمبر مرتبه کې عرب تلیک سابقا بیان مضمون توحید وفيها تفصيل مضمون التوحيد قران مضمون التوحيد پدې کې الله پاک تفصيل ذکر کوي الحمد لله الذي خلق السماوات والارض قول تعريفنا لله ده الله ده پاره دي دا دلیل عقلي لمبر ذکر کوي پدې کې د دنیا دلائل ذکر شوی دي الله په وحدانيت او عقلي دلائل الله پاک ذکر کړی تاسو ورته فکر کوي ها اغا صفتنا چې د خدای دی لله د الله د پاره دی الذي اغا الله خلق السماوات والارض پیدا کړی د اسمانونه والارض اسمکی پیدا کړی دی فجعل الظلمات والنور پیدا کړی دی تیارې و نور او رڼاګانې پیدا کړی دی خالق د اعراض دی خالق د جواهر دی خالق د شرم دی خالق د خیرون دی ثم الذين كفروا بربهم يعدلون ثم الذين باغا کسان چې وی کفر کړی دی بربهم د خپل رب سره یعدلون برابرې نور خلکو یعدلون یو مانو لیکي یشرکون شریک کوي بل مانو لیکي یصور نور مخلوق د الله سره برابرې درې مانو لیکي یعدلون ینحرفون نو یشرکون دا معنا یصور او درې معنا ینحرف دلیل عقلی نمبر دو الله غزا ته چې تاسو پیدا کړی مين پین د خټینه یعنی خلق آباکم آباکم ستاسو پلار پیدا کړی دی د خټینه آدم علیه الصلوۃ والسلام یا هر انسان الله پاک د خټینه پیدا کړی دی په کوم اعتبار سره په دې اعتبار سره چې نو ته پیدا کیږي د غلینا غل پیدا کیږي د چا د خټینه ثم قضا اجلا مسمى ثم قضا اجلا بیا الله پاک فیصله کړی دی فیصله کړی دی اجلا د نیټې د مرګ او اجل مسمى ایونیتم مقرره ده د باس او د نشور د پاره انده په نس د رب ذل جلال ثم انتم بیا تاسو بیان القران وی باز په تاسو کې تم ترون ته شک کنده په کې شک ها ثم قضا عبد الله ابن عباس فرمای ثم قضا اجلا به فیصله کړی دا اجلا هي من الولادت ال الموت فیصله کړی دا د نیټې د مرګ وداد ولادت نواره تر مرګ پور و اجل مسمن او یو نیټه مقرره ده پنځ د الله پاک هي من الموت الى البعث پیدا د مرګ نواله ترجا پورې د باس پورې دلیل عقل نمبر تین الله پاک ذکر کوي وهو الله فی السماوات والارض دق الله معبود فی السماوات معبود دی پاسمانونو کې او فی الارض یو پسمکه کې یعلم سرکم و جهرکم عالم نه پپټو دستا سبانه په ښکارو دستا سبانه عالم نه په هغه تک تسمون چې تاسو کوي ظاهرن وی کو باطنن وما تاتيهم من ايه من ايات ربهم درې دلائل عقلی الله پاک په خپل وحدانیت ذکر کړ اوس په اعراض باندې وعید ذکر کړي ناراضي دوی ته من ايه سنخ یو معجزه من ايات ربهم تم معجزو درب د دوی نه الا كانوا عنها معرضين مگر دوی دي عنها د دق معجزه نه اعراض کوم کی وقد كذبوا بالحق لما جاءهم په تاقیس سره دوی تکذیب کړی دی په قران باندې په نبی باندې په معجزات باندې درې تعویلات لما جاءهم کله چې راغی دوی ته دا حق فسوف یتیم زر د چرا بشي دوی ته امبا او انجا امبا او خبرونه یا نجینا تا معنا برانې خبرونه ها عواقب امبا ما کانو بی استاجون عواقب عواقب براشی انجامون براشی ما دا اغا قرآن کانو بی استاجون ما دا اغا عذاب کانو بی استاجون چی دوی غی پوری ٹوکی کول پس او پیتیم زرد چرا بشی دوی تا امبا او مانا میں سوکڑا عواقب ما انجامون ما دا اغا قرآن یا دا اغا عذاب کانو بی استاذون جدی غیب پر ٹوکی کوری عذاب راتل ممکن نہیں دی بلکہ واقعی علم یرو آیت بینو گوری کم اہلکنا چی سمرا من حلاک کردی دی من قبل مخید دوینا من قرن من اہل قرن من اہل قرن دا پیڑونا مکننا ہوں من قدرت پر کرو اگوی دا فیل آردی پزمکا کی مکننا ہوں سبتنا ہوں
ويسرنا لهم اسباب التمكين من مضبوطه لور کړو اغوي تا ويسرنا لهم اسباب التمكين اسباب د تمكين عمر ته اسان کړو تفسير كلمات القران في الارض پسمکه کې قدرت عمر ور کړو ما تمرا قدرت لم نمكن لكم چې دا عمر قدرت مونږ نه در کړی تاسو ته وارسلنا السماء عليهم مدرارا وارسلنا امونغرا لګلو السماء بارا دا ذلحال عليهم پتی باندې مدرارن پتی حال کې چې بشي بوشي بو بو مدرارن حال د السماء نه مدرار چاته ویل کې ګرو حلمانی وای کثیر الصب ډیر باران ته مدرار ویل کې مفعال وزن دی او مفعال دا د مبالغی صیغه وجعلنا الانهار او مونږ ګرځول دي الانهار نهرونه تجري من تحتهم چې بهيږي دا نهرونه من تحت مساکنهم د دوی د کورونو د لاندې سراج المنیر وای فاهلکناهم نو هلاک کړی دوی په سبب د ګناهونو د دوی وانشأنا تمانو لکه وخلقنا او مونږ پیدا کړی دي من بعد اهلاکهم پس د هلاک کولو د دوی نو روح المانی وای سو کوم پیدا کړی دي قرنن امت آخرین بل یعنی نورو قرن چاته ویل کی تفسیر کلمات القرآن لکلی دی اهل زمان واحد اهل دیو زمانی دی تویل کی قرن ولو نزلنا علیک کتابا فی قرطاس قرآن دی اعراض او تکذیب اللہ پاک ذکر کا اس اللہ پاک دی عناد او تمسخر ذکر کی دی کافران ولو نزلنا علیک کتابا کچری مونگا نازل کو پتا بانی کتاب او غن فی قرطاس چداوی پکا غزن کی قرطاس چاته ویل کی ما یکتب پی چغی کلیکل کی من ورق و نحوه کاغذ وی کو غیر کاغذ قرطاس معنی میں سوکڑا بچیا ما یکتب پی چلیکل پک کی من ورق و نحوه تفسیر کلمات القرآن نو کومنگ نازل کو پتا باندې کتاب فی قرطاس پکا غزن کی پل مسوح او دی مزه کی دقه کی قرطاس بی ایدی ایم پخپل لا سنو باندی دی بلگ دی او لگئی پدق قرطاس باندی سو لگئی بی ایدی ایم لا سنو خپل دسد پارا لی زیادت تعینی دا مزید تعین دا پارا مزید تسلی دا پارا روح الماری لقال الذین کفرو ان هذا الا سحر مبین نوی با عنادن آن کسان جو کفر کرده ده ان هذا ندی دا مکتوب الا سحر مبین مگر دا جادو دی واضح ہو لمس چاہتے بھی لکھی فلمسو المس بلید یوشی پلاس بانے ٹچ کول وقالو او دی بوئی دی ویلو لولا انزلا لیہ ملک حل لا انزلا ولی نشی نازلے دے علیہ پدی رسول اللہ مبارک بانے ملک پرشتہ یشہدو بصدقی ہی چاہ گواہی کی پصداقت دد باندے ولو انزلنا ملکا لقضی الامر اللہ پاک جواب برکی فرشتہ ولن نازلو میا کما نازل اکلا ملکن فرشتہ لقضی الامرونو پیسل بکلیشی الامر معاملہ اللہ مؤمنو کدوی چری بیا ایمان رونو سم اللہ انظرون بیا بگوری بیتو محلت نور کول کی اللہ پاک فرمائی تدیت پی کرنکے کز فرشتہ را لے گمیا ناخو بدل جنس تے تتنا استفادت نشکولی تتنا اخذ نشکولی نپحاصل نشحاصلولی نو خامخا به زده انسان په شکل کې بدلومیا چې انسان نکمیا نو کوم اعتراض چې مخکې کو اق اعتراض به بیا کې چې کوم ګډوډوالی در باندې مخکې پروت اق ګډوډوالی به در باندې بیا راځي ولو جان لا کومنګ ګرځولې وي د رسول ملکن پرشتم ګرځولې وي لجعل الله رجلا لمسلنا نو خامخا به مونږ متشکل کړو وي د ملک رجلن په سړی سره جوړ کړې به وي مونږ د ملک رجلن سڑے وللبسنا علیہم ما یلبسون وللبسنا علیہم خامخا با منگا گڑوڑوالی راوستے و علیہم پدی باندے ما آغا گڑوڑوالی یلبسون چی دی پزان باندی راولی چی کم گڑوڑوالی دی پزان باندی راولی اقا گڑوڑوالی پی آن بیا را خلی وی وللبسنا ولخلتنا گڑوڑوالی با منگا راوستے پدی باندے ما هغه ګډوډ والے یلبسون چې دې په ځان باندې راولي وسم ولو جعلنا کومنګ ګرځولې وي دقه رسول ملکن پرشتہ څنګه ولو جعلنا کومنګ ګرځولې وي دقه استاد ملکن فرشتہ نو موږ به دقه ملک څه ګرځو رجلن سړی
ولی به سړی ګرځاو تفسیر جلالین وجه ذکر کړی لیتمکنو من رؤیته چې په لیدلو باندې قادر شي کنه د پرشتې په لیدلو باندې خو دوی قدرت نه لري ولقد استهزئ برسول من قبلک وخامها ټوکې کړل شوی برسولن کې تنوین د تعظیم او تکثیر دواړو لپاره دی ډیرو پیغمبرانو پورې عظیم شانو پیغمبرانو پورې من قبلک مخکې دستانه فحاق بالذین سخروا منهم فحاق تمانیو نو چاپېر شوی یو معنی دا ده دویم معنی نزل نازل شوی دی په هغه خلکو په باندې چې چا ټوکې کړو منهم د رسولانو پورې څه پرې نازل شوی دی ما هغه عذاب کانو به استازیون چې دوی په هغې پورې ټوکې کولې قل سیرو فی الارض ثم